اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. زمونگا دا ڈی پی او صاحب جناب عرفان اللہ خان دا ہدایات و مطابق په چارسده ڈسٹرکٹ کې د منشیاتو او د منشیاتو خرصولو والا خلاف کریک ڈاؤن شروع دے. په دغه سلسله کې څو ورځې وړاندې مونږ ته کمپلینټ راغلی چې رحیم جان عرف کاکی ساکن شولګر میراخیل ستاسو وړاندې ولاړ دی. دی چې کوم دی نو دغه خپله علاقه کې لګیا دی او د منشیاتو دا مکروه کار چې کوم دنو دا جاری ساتلی دی او د قوم دا خشته خشته ګلونه چې کوم دنو منشیاتو په لعنت باندې اخته کړي دي. دغه انفارمیشن ته مونږ چې کوم دنو عملی جامه واچوله او دغه سلسله کې مونږ ټیسټ پرچیز د دې ملزم نه وکړو او هغه ټیسټ پرچیز نه پس بیا د دې ملزم کور باندې مونږ چاپووله او د ده د قبضې نه چې کوم دی نو دا چرس کومه تله باندې چې ده به دا چرس تلل هغه تله کمې پیسې چې د چرسو په دنده کې د ګټلې وي هغه پیسې ستاسو د وړاندې پرتې دي دا مو برآمد کړي او ملزم چې کوم دی نو قانون ته دا د سپارلې شوی دی، تفتیش جاری دی. انشاءالله د نه مونږ مزید تفتیش کوو چې دی دا چرس روړي کم ځای نه او نور د سره څوک څوک په دې کې چې کوم دی نو ملوث دي. دغه رنګې زما د ټولو سرکل عوامو ته دا خواست دی چې ستاسو په علاقه کې داسې خلک وي چې هغوی منشیاتو په دې کاروبار کې ککړ وي یا چې کوم دنو قبضه مافیا سره تعلق ساتي یا پیسې د خلکو نه د بتی په شکل کې غواړي یا چور چکار وي نو برای مهرباني زمونږ دا نمبر چې زه بار بار تاسو سره شیر کوم په دې نمبر باندې ما سره ډایرکټ رابطه کولی شئ. نمبر ځان سره ولیکئ 0336-84-000-92. ان شاء الله ستاسو نوم به چې کوم دنو په سی غیراس کې ساتلی شي او زه به په خپله ان شاء الله ستاسو د کمپلینټ ته چې کوم دنو دغه په نظر ګورم پرایورټی به ورکوم او ستاسو دا مسلې به ان شاء الله ستاسو په درشل باندې د حل کولو پوره پوره کوشش کوم. زما نوم رحیم جان دی، د پلار نوم مسلم مجیدی زیم شورګر میرخیل. ما ورمنچیات او کار کوم نه پس پنه کوم. زما توبه.